د البرت انشتاین لیک په $32,000 وپلورل شو. البرت انشتاین د نوبل جایزې اخیستونکی په 1922 کال کې خپلې خور ته په یو لیک کې د نازیانو واک ته رسېدو د مخه د یهودیانو له وضعیت څخه خپله ویره څرګنده کړه. دغه لیک په اسرائیل کې د لیلام پر مهال په لسګونه زره ډالرو وپلورل شو. د هغه خور ماریا د نوموړي فزیکپوه البرت انشتاین لیک په بیت المقدس کې په لیلام کې په $32,000 امریکایي ډالرو چې معادل د 28,300 یورو کېږي وپلورل. په 1922 کې البرت انشتاین په خپل لیک کې کله چې په آلمان کې د سامي ضد احساساتو وده کوله، انشتاین د یهودانو سره مخ شوې ستونزې بیان کړې. 43 کلن انشتاین وروسته له هغه په برلین کې په نامعلومه ځای کې لیکلي چې په لیک کې یې یادونه نه ده شوې او ویلي دا د اقتصادي او سیاسي تیاره نږدې وخت دی، نو زه خوښ یم چې زه د دې ټولو څخه لرې کیدلی شم. په هغه وخت کې د یهودو د بهرنۍ چارو وزیر او د انشتاین نږدې ملګری ووژل شو، نو پولیس انشتاین ته خبرداری ورکړ چې ممکن هغه راتلونکی هدف وي. باور مو کیږي چې انشتاین دغه لیک په داسې حال کې لیکلی و چې د جرمني په شمالي بندر کیل ښار کې انتظار کوه چې جرمني پرېږدي او جاپان ته سفر وکړي. هغه لیک کې لیکلي هیڅوک نه پوهیږي چې زه چیرته یم او باور لري چې ورک شوی یم. زما د همکارانو د ضد عملیاتو سره سم زه بیا هم بالکل ښه یم. د دې لیک له لیکلو څخه 3 میاشتې وروسته انشتاین په فزیک کې د نوبل جایزه وګټله. کله چې نازیان په آلمان کې واک ته ورسېد، انشتاین د لیکچرونو او لیکنو لپاره په سوداګرۍ سفر روان و. د نازیانو زیاتوالی هغه دې ته اړ کړ چې خپل جرمني تابعیت پرېږدي او په متحده ایالاتو کې میشي. د انشتاین ډېرې یادونې په وروستیو کلونو کې په لیلام کې پلورل شوي چې د نوموړي یاداشت یا هم میموري په $1.3 میلیون وپلورل شو. د انشتاین د خوښۍ یاداشت په $1.3 میلیون وپلورل شو. په 1921 کې کله چې البرت انشتاین پوه شو چې هغه په فزیک کې د نوبل جایزه ګټلې، نو هغه د توکیو په یو هوټل کې د خوښۍ په اړه یو جمله ولیکله چې اوس په لوړه بیه وپلورل شوه. دا جمله هغومره زوروره ده څومره چې ګټوره وي. مننه.